لکا ماشوم می دا جنت پا بستارا بندی بیا موری او دکڑا پا خپل خول زنگان دا بندی بیا موری او دکڑا پا خپل خول زنگان دا بندی بیا لکا ماشوم می دا جنت پا بستارا بندی بیا موری او دکڑا پا خپل خول زنگان دا بندی بیا شیرین خلق ایسا بندی بیا دما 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 کلتا شیرین خلق ایسا بندی بیا لگا ما شوما لگا ما شوم دا جنت با بستارا بندی بیا موری او دکڑا بخ پل خول زنگا دا بندی بیا موری او دکڑا بخ پل خول زنگا دا بندی بیا د جنت په دروازه باندې بیا داخل بنا هو داخل بنا شي د جنت په دروازه باندې بیا لکه ماشوم لکه ماشوم د جنت په بستر باندې بیا موري او د غرب خپل خول زنګان باندې بیا لکه ماشوم د جنت په بستر باندې بیا او د کرب پر خول زنګان باندې بیا پر باندې را ولا بیا تیر د پیغمبر وختونه پر باندې را ولا بیا تیر د پیغمبر وختونه ته د مړ رته په لکه تنار باندې بیا لکا ما شوم دا جنت پا بستارا بندی بیا موری او دکڑا پا خپل خول زنگان بندی بیا موری او دکڑا پا خپل خول زنگان بندی بیا زړه باندې بیا لکه ماشوم د جنت په بستر باندې بیا موري او د کرب خپل خول زنګان باندې بیا موري او د کرب خپل خول زنګان باندې بیا لکه ماشوم د جنت په بستر باندې بیا موري او د کرب خپل زنګان باندې بیا د وطن مل رب نه د هلي د رنځوري مورې د وطن مل رب نه د هلي د رنځوري مورې چې په یم دی او وی
پلمنز بندی بیا چپا قیاما چپا قیام دی اووی نما پلمنز بندی بیا لکاما شوم دا جنت پا بستار بندی بیا موری او دکڑا پا خپل خولی زنگان بندی بیا موری او دکڑا پا خپل خولی زنگان بندی بیا لکاما شوم دا جنت پا بستار بندی بیا موری او دکڑا پا خپل خولی زنگان بندی بیا دا کله نظام په اواز د طالب العلم خوش نصیب هر درن مرتا ډالۍ کیږي شاعر د ګران ملګری سید سردار وطن مل ریکارډینګ سنټر دعوت اسلامي ریکارډینګ سټوډیو جلال آباد خار سټوډیو د اړي کشمیري یاد لرئ 0 15 او بلش مرادا 0 28 34 1 اتاتیا والسلام.